السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے چ ٹول بخار او جوړ ټیک ټاک به نند سره یو شارټ شان ویډیو شیر کوم اول دا ویډیو ګورو بیا په صرف یو دو درې خبرې کوم دیکھ یو ډیر غټ میسج پروت دی چې یو دو سپی دی او یو شیز درا شو کولو کوشش کوي بار بار ټوپ ټوپ وهي خو دی ورته نه رسی نو اخر دا چې دا سپی ورته ورسی او دا شیز را وشو کوي نو دا زمونږ د انسان دپاره په دې ویډیو کې یو ډېر غټ میسج پروت دی چې مونږ یو کار کوو زمونږ یو ګول یې مونږ د هغې د اچیو کولو کوشش کوو خو مونږ پکې یو پیر ناکامه شو نو بس مونږ هغه شیز بیا پرېږدو چې آیا دا شیز زمونږ نه کېږي دا زمونږ اوقات نه بهر خبره ده اول به مونږ ځان ته یو ګول سیټ کوو او هغه ګول د سیټ کولو دپاره به مونږ بیا کوشش کوو په هغې کې به مونږ ناکامه کېږو بار بار به مونږ راځو بیا به راولېږو کته تر دې پورې چې په دې کې به مونږ لس پیرې شل پیرې دیرش پیرې ناکامه کېږو خو مونږ له پکار دا دی چې مونږ له هار منل نه دي پکار ځکه چې تا ځان ته یو ګول سیټ کو نو هغه به ته خامخا اچیو کې ځکه چې په دنیا کې داسې شیز نشته چې هغه امپاسیبل دی هر څه چې دی پاسیبل دی هر څه اچیو کېدای شي خو کوشش پکار دی او هار منل نه دي پکار نو که مونږ داسې څه کار کوو چې آیا مونږ یو چې مونږ دا کار وکړی مونږ دې ته ځان ورسولی خو که مونږ چېرته یو پیر دوه ناکامه شو نو مونږ له هغه کار پرېښودل نه دي پکار مونږ له پکار دا دي چې مونږ بار بار کوشش وکړو او یوه نه یوه ورځ به داسې راشي چې مونږ هغه خپل ګول چې کم دی هغه حاصل کو نو امید دی چې ویډیو به ستاسو ډېره زیاته خوښه شوې وي که ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو سره شیر کړئ لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو پورې مالا راکړئ اجازه د ولی الله پامان